Assalamu alaikum. Welcome back to the channel Cute Hasnat Zafar. زه اوس تقریبا چې د خپلې ډیوټي مې ختمه کړه، د ډیوټۍ نه راووتم نو په لار روان وم، نو باران هم نری نری دی، نری نری باران راکېږي شو. نو ما یې ورغې د خپلو ملګرو ته پکې یو وړوکی شانتې ولاګ وکړو او بیا به وروسته انشاءالله ما چې د دې سره زه شیر کړم چې اپلوډ یې کړو ورته بیا. نو موسم نن زموږ د سوات داسې موسم دی تقریبا چې باران راکېدو حال دی او وریږي هم نری نری او ما یې د کیمرې په سترګې باندې به تاسو د خپل علاقې او د شنه شنه پټي لږ وښیم. دا وخت چې د سوات په مختلفو علاقو کې چې دی په ځینې ځایونو کې باران روان دی، نری نری باران وریږي او ځینې علاقې چې دي هغه بالکل پټ دی. د غرونو سایډ کې چې وګورئ نو غرونه مکمل پټ دي، هلته کې د واورې اندازه ده. نو خاص کر ملم جبا، کالام، بحرین او د دې نه علاوه کومې نورې پهاړي علاقې چې دي په هغې باندې باران روان دی او ورسره هلکې هلکې برفباري چې ده هغه ورسره هم شروع ده. نو ما یې راشه دې ملګرو سره پکې وړوکی شانتې ولاګ او دغه وکړئ. ملګرو ویډیو سپورټ کوئ، ویډیو لایک کوئ، نو زمونږ ویډیوګانې به انشاءالله زه کوشش دا کوم چې تاسو ته نورې ښې ښې ویډیوګانې هم تیارې کړم چې په هغې کې زه خپلې کوم ځای ته ځم چکر له سټور مور وغیره هغې له ځمه، نو په هغې کې به زموږ ویډیوګانې چې دي هغه زه تاسو ته کوم او دغه کومه. نو انشاءالله هغه ویډیوګانې چې دي هغه به ستاسو هم ډېرې زیاتې خوښېږي او دغه کېږي. نو دې خوا چې زه راتاو کړم کیمره دا علاقه تاسو وینئ باران اندازه هم ده، باران وریږي هم نری نری او نن یې د سوات کې باران هم ورکړی دی. د بلې ویډیو پورې زه ستاسو نه اجازت غواړم، یو شارټ ولاګ به ما ستاسو لپاره وکړو. نو د لوی الله په امان.